أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن ورځ د سیرت درس و دیجه پورا رسیدلی وو. د نبوت لسم کال د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله شروع شو سناشنا واقعات سره د الله نبی مخامخ شو. اول دا چې دا غره تر مرګ د ابو طالب دین اوري سره خدیجه کبرا مرګ او بيد مشرکینو سخت مقابله د نبی کریم علیه الصلاه والسلام او د سعودي رسول الله سره نکاح کول د نوري سبه د ابو بکر رضی الله عنه هجرت او بيد نبی کریم علیه الصلاه والسلام او د ابو بکر د دواړو سفر د طائف په طرف باندې انت بیر طائف د مشران سره دا خبره کول چې لا اله الا الله وای دری ورونه و دری جوابونه وکړه خو د رسول الله خبره ونه منله. د الله نبی د خلکو له ویلې چې زما د پیغام به د خلکو له نه بیانوي یو خو وجه دا چې په مکه کې زما په ملګرو باندې د خلکو ظلم ونه کړي. دویم د قریشو زنانه هغه د دوی سره په نکاح کې وي چې هسې نه هغوی زموږ پرې مسله باندې خوشحاله نه شي چې کله د محمد دعوت د خلکو رد کړي. په زیاده دي چې دا خلک داغه دا خبره اومني د لارې په یو طرف او بل طرف باندې ورته ځوانان او کشران صفحاء قمقلن ودرول. په زید ابن حارثه او محمد رسول الله باندې د کاڼو گزارونه شروع کړه. درې میله پورې محمد صلی الله علیه وسلم ویشتو. تاریخ ولرې کې چې د زید سره سر مات شو او د رسول الله دومره وینه د بدن مبارک نه اوته شه دا پنه ډګې شوې. درې میله وړاندې یو باغ د عدبه او شیبه چې د دوړه د ربیع زمن و دی باغ له نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورډن نه شو د دمې کولو لپاره. رسول الله ډېر تکلیف شوی دی او داغه د سفر ملګری زید ابن حارثه ډېر تکلیف شوی دی او په دې وخت کې رسول الله ډېر یو ناشنا دعا وغوښتله. شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله په زاد المعاد کې مرانه نقل کړي او دغه دعا په مجمع الزوائد کې امام طبری دې ټول نقل کړي ده. حاصل دار د بازه ټکو وی ویل شي یا رب ته ما هغه چا لسپاره چې زه په هغوی باندې سپکیم دا خلص ما قدر نه کوي. زډیر انتې کمزورې ما الله را کمزور کومه کون کې ته زما کومک وکا بیم چې ته په ما باندې خپه نه یې دا څومره معاملات چې د خلکو زما سره وکړه الله زه به خوشاله یم. ستا دا غضب دا ما باندې نازل نه کی. نو دو شباب دی باغ کې نه شو دا عربو باشندګانو مالدار خلکو کې دا عادت چې کله یو ملک او بل ملک خپل بلډینګونه کورونه جوړي دا د مکیو خو په طیب کې ځان له باغ جوړ کړو. نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې کله ولیدونه ته باندې ځل کې اور باندې لګ رحم راغی چې دا خو زمونږ کلیوال دی او د دعوت د وجنه د خلکو څومره معذب تکلیف ورکی. یو خادم عداس په نامه باندې اغله ویلې وی چې انګور څه ویسا او د سړي له ورکا هغه چې ورته کله انګور راوړل د الله نبی له شکل کې خود نو ویلې چې بسم الله او د خوراک په اخر کې دا ادب دی چې سړي وی الحمدلله. دقنا غلام ایست متاثر شو چې په دې علاقه کې خدای خلک بسم الله نو وي معنا د الله نوم یوازه نه دی بلکې الله تو منا عزا او د نور معبودانو سره دی. دا د کوم ځای نه ای د الله نبی ته ویته پوسو کې ویته د کوم ځای وي زره موصل کار نه موصل د عراق او ترکیه په مابین کې سرحدي کار دی نینوا علاقه ویته خدای
زما د روړ د زی دی یونس علی السلام. یونس علی السلام ته څه پیژنې؟ یا خو زما روړ دی زم نبی ماغم د الله نبی دومره اوچت او حکیم انسان دی چې په دې خبرو خبرو کې دعوت ورکي. د نبی خبره منل پکار دی، نو تاسو زما خبره ضرور ومنئ. دی ورته ویلي چې دا خبره کله غلو هغه واورېدی او هغه وویل چې زما دین نصرانیت ته دی. عداس ویلي نو فقبل د نبی کریم علیه الصلاة والسلام دا لاسونه هم ښکل کړ او د محمد رسول الله دا پکې هم ښکل کړې، دواړه مچې کړه. د کومه دعا چې مجموع زید را نقل کړې د رسول الله چې دعا وکړه زموږ الله اوس لږ پراخي پیراولي. هلته د خلکو درې میله پورې اوویشتو، لیکن اوس الله داسې اسباب برابروي چې د رسول الله اکرام به کېږي، احترام. دا بې اختلافي مسله ده، لاس کولول یا سر خولول یا د بدن بل انسان خولول دا څنګه دي او څنګه نه دي. نو سر خولول دا خو جایز دي. عائشه رضی الله عنها د محمد صلی الله علیه وسلم سر مبارک خول کړی دی. تندې خولول دا هم جایز دي. نبی کریم علیه السلام د خپل ترزو له سنگر نه راغی، دغه تندې خول کی د عثمان ابن مسعود تندې خول کی دا. او کله چې موږ نبی د دنیا نه لاړو نو ابوبکر رضی الله تعالی عنه د محمد صلی الله علیه وسلم تندې خول کی. د بدن بل حصہ لکه تشه او سید رضی الله دایو صحابه او د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام دا تشه مبارک خپل کې ورسه براشه مرز مفات کی. د الله نبی منبر باندې نه شو خبر وکړه صحابه راغه بده شه خپل کې او خپل خپل ولا باج علماء دا جایز وی دلیل پیدا شه ګور عداس دا کار کړی رې او بلې وفد راغی چې د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام لاسونه هم خپل کړو په مشکات کې مې روایت دی. نو اهل علم فرمایي چې اول خدا عمل عمل د غیر مسلمو دی، ځکه هغه وخت کې دا مسلمانان نه و، څه يهود او څه نصارا دی. په عمل باندې موږ له استدلال صحیح نه دی. دویم که بالفرج و تقدیر دا شیما شرط په کې دا چې انحناء په کې نه سر کته کول چې سړی د چا په خپل نو خامخا سر کته کیږي. دریم په دې روایت کې وزنانه ده چې ام ابان ویلې شي اغه له محدثین لګي چې هغه مجهوله ده. اهل المدعید سے قطع د عدم ثقت سے اعتبار کړي نه دي. نو دې و جناخ پیخ کولول د مناسب نه دي. هر چې لاس دی د بجایز په دې درې شرطونو باندې شی او سړی عادت مستمره نه جوړي شي هر وخت د پاره د خپلې لګا جلا سود. دریم چې په دې کې مصافحت تر نه کېږي د لاس ورکول. دریم چې په دې کې انحناء ونی شي. نو په دې وخت کې داود بدر شیبل ویلې وی قسم په الله داستا غلام غور واړو دا محمد اوچت ساحر دی سیر په وکی دیم ګډوډ کی در کافر انسانانو کار دی د باطل فرصو چې کله یو انسان په سنت طریقه باندې عمل کوي نو ایس مقابله له ودرېږي. په یو ځای کې به يهودیت وی نصرانیت به وي بدعت به وي عربي دینی به داخله به کوي ګیره به خلک خړی، لیکن تندی کې به چرته مرده گنجواله نه راځي. خو کوي سړي په سنت طریقه باندې عمل وکي نو ته به ورته دشي ګمان کوي دي سړي باندې لکه یو يهودي او نصراني چې لیدلې دي. ځکه دار باطل فرس عادت در بخانه. عبد الله ابن مسعود هم فرمایي چې د خلکو له دین بي ديني ښکارې شي بي ديني ورته دین وکړه چې ادا سره خلکو خاله راغی ورته ویل چې ګورته تیم واړه ولې وي قسم په الله دا محمد چې کوم خبر راوړی دا د ټولې دنیا نه بهتره ده. دا حق خبر ده الله توحید ده. الله نبی شکر دمو کړه ایسه دی باغ نه روته بطن نخله او علاقه او التلاړو په مکه کې ټول مشرکانو دا اتحاد کړو چې کله محمد صلی الله علیه وسلم راغی موږ به ورمنه برید کو وجنو وي بند کړو چې د ملک باندې روسیږي نه. نو په دې بطن نخله کې د الله نبی په منځ باندې ودرېو نشه واقع سره دا وشول رسول الله رضی الله عنه وحی راتله دا جنت دغه مخ کې د بل پوګو بس وریدل نو بره د اسمان د باز خبرونه به راوړل. خو چې کله رسول الله رضی الله عنه شروع شو دا شین الله بند کړه ملائکه ودرول چې کله به جنت شیطانان بر راتله نو بده لمبو باندې به وشته تر سو پر بده وحی کې ګډ وډوالې نه نشي. دی جنت ویلې به بر دومره امنیت نیولې شوی دی دومره مضبوط حالات ته دو خبرې دی. یا خو لاندې په دې سمکه کې رب العالمین چاره ده هدایت اراده کړی دا او یا د چا د حلاکت وګرځي په دې سمکه کې دا څه شل دی تقسیم کړو پیرانو.
د شام نصیبین علاقه نه ودن جنت په دې علاقه باندې راغلل. نبی کریم علیه الصلاه والسلام منځمنه ولاړ دی چې کله قران واورید نو یو بل چې انس ته لکه چپ شي سورې جن کې الله را واقع ذکر کړی د ناشنا کتاب دی. چې کله دا خبره واورید نو متصل لاړ خپل علاقه له شیخ خلق له دعوت ورکړي د الله د توحید در قران ادب هم دی. سړی به ورته چپ پاتې کیږي وګ به ورته کوي د الله د رضا لپاره به ورته کینی د تقوا په نیت باندې وکینی د وعیداتو نه به یریږي د دنیا سره به مینه نه لري واړه امیدونه به لري د الله عظمت په بری زړه کې لري قوي ایمان صفا زړه قوي عزمه یقین د قران په خبره باندې چې کله درنه مشکلات راشي کې به صبر دی کی اشاره ده له دای به دعوت کوي که څوک د چا دعوت منیو کني منی تخپل دعوت کوا کدا اڅو کې مونږ منی رب العالمین خو ستا دعوت اوري کنه ته نو بلې دعوت باندې الله اجر درک. سفیان الثوری صاحب ځکه ویلی و وی خو به داخل زمو خو لراجه قران ورته بیان کو کني مونږ به پښې ورشو که دشم نه نو مونږ به دیوالون له بیان کو اخر بل الله به دې کې دې شي اثر واجو چې خلک به پیدا شو د قران له بغاړه ورکی پیرن قران و اوریدو لړ خپل علاقه له او خلق له ویل چې د موسی نو ورسې ونه شنه نبی راغله دی وجنه سوره قاف او سوره جن کې الله رب عزت د مکی د مشرکان له کیسه د پیغور ورکی چې جنت ته قران منی او تاسو نه منی اخر غوله دا محمد صلی الله علیه وسلم انسان دی پیرین خبره منی او تاسو انسانان نه منی نو دا مسله به وشو درې منه شمه مسله به داراله د دې غرونو ملائکه ورتراله د رسول الله خواله شیخ الاسلام ابن قیم لیکلی دی چې په عرش باندې الله ملائک مسلط کړی دی بر په دې وریزو باندې او په دې هواګانو باندې او په دې انسانانو باندې حتی د مور په دې رحم کې چې کوم بچي برودي په دې باندې الله ملائک مقرر کړی دی حفاظت کوي او لري راوړي. یو اصل کې راځي موسی علیه السلام د رب العالمین نه پوښتنه وکړه چې یا ربي من معک فی السما برسنا سره څوک دی وی ملائکه تیز ما ملائک وی څومره شمیر دی وی دولس قومه و دې یو قوم شمیر به څومره به دې زما یې چې څومره ذرات د خاورو شګو دې یو قوم شمیر دومره دی ته به سبا وګوره وی ویلې وی مونږ له امر وکا چې مونږ ور باندې دا غرونه سره تاو دي کې به دوه قول دي چې دا طائف په خلکو کده مکی ظاهر دا منه چې دا مکی د خلکو ذکر رسول الله تنکړې د ملک نه استلې دي د الله نبی دی روشت انسان دی صابر سره وی ویل وی دی په قوم کې بل دی په بچیانو کې بل الله ته شي خلک پیدا کی شي خبره توحید عقیده ولای رسول الله پر توحید باندې سم مینو مقصد دی دا قران. ابن قیم فرمایي چې ما من آیه فی القران الا وهي تتضمن التوحید هیڅ یو آیه په قران کې نشته مگر هغه توحید بیان دی. مولا القاری سے فرمایي شریف اکبر لسم نمبر صفه کې فالقران كله فی التوحید ابو العز الحنفی شرقی الطحاوی کې لیکي سلوره ته کې وی قران ټول په توحید کې لري الله وبکه موحدین پیدا کی بدوی ورته ونه وخت دای به صبر وکي څلورمه مسله دا وشوره چې رسول الله مکه ته لینو شو ځکه باندې شو غار ثور له فنا وی وړه ان تلاړو دغه ځنه ورسره د مکه باشندګانو بعضی کم چې مشترم قومي خلک واغو سره خبره وکړه چې موږ لا امن راکې دا د الله نبی دی زمنګ الله پتا عيد کړو دا ټول مخلوقات پتا عيد کړي لیکن بعد دغه نم د اسباب استعمالي زکه دنیا دار الاسباب دا موږ له بګه دا تربيت راکې چې تاسو وګورئ د قران او سنت دعوت مخ پوړان دي لاړ شین درجه بندي وکړي درجه بندي مشي کړي نه ګوره کار خرابېږي د شي خلک وګوري چې زمنګ دعوت څوک مخالفین دي څوک موافقین دي لکه په دې جامع کې چې خبره ډیره خچې دي چې انا د څنګه دعوت د پرسه پتا عيد کې ځان سره والم په دې کې د مظلوم حفاظت مو او کم چې هغه امن ورته نفس شوی دا غو قسم ته شهرت مجاله کې ځکه دومره اوچت سړی مداخل زمانه امن غواړي اخنس یو منافق او اغلی خط ولې ګور دا وی ویلې دعوت ورولې ګو چې ته مال امن راکا جوار هغه زړه کار نشم کولې زړه بني خو زعونه او موده قشن ساسو قوم جدا قوم دې منګه بار نه راغلی خو داخل لري خلک قوم نه یو مونږ چاله منو نشور کولې. سهيل ابن عمر له خبره ولي قال غوي لشيرا من قمدي ولا نيوزا كم بني بني عامر اتاش بني كعب متيم ابن عدي خبره ولي قال غورت بالكو زدير تيارم دا غور كافر دي دلل نبي دعوت وقت كو نكار خسر او دي مخ واقع كي دا معلومه شو دي عداس او شكل كل دا كافر تحرم سري قبول كي لقد خراك شي رسول الله تي واخصو خيات ساتي دي بارك نن نس حديث دي چې رسول الله د کافر تحفقله قبول کړی دا کله رد کړی دا حربي کافر نه مینه قبلای
چې ماموري شه ولی نه هغه چې تعالی ماموري شه په تحفه کې درکور د خپل کار دی. متیم ابن عدی د خپل خاندان تقریبا 15 ځوانان بچي ورونه راواخسته او د رسول الله مخې راوصل چې محمد صلی الله علیه وسلم د زمونږ جوار کې راغی دا به وزن ته وسیږي. د الله نبی چې راغی مخې دا ولاړ و عیسی متیم ابن عدی وروسته وزو نګرشه پیر روان وګوره رسول الله د رب العالمین د کافر په وجه وسی تایید کوي. لاړو طواف وکړي منځ شروع کړي. ابو جهل په دې وخت کې راغی متیم ابن عدی له ویلې وشي یا متیم تا دل امر ورکړې دې په نېدی ورکړې او کنه ته دې متبع شولې کچرته متبع شولې او تم مومن شولې موږ له وای چې کار دې در جوړ کو کچرته امن دې ورکړې خو ځې وخت لپاره بوشي کې بیرته بزی هغه ورته وشي امر مې ورکړې دې وی سیدا دل نبی لاړو خپل کور له تحجر دې ذات اهتمام رسول الله کو تحجر دې نه شنه شه دې یو روایت کړي چې امام سیوتی فرمایي چې کوم انسان اکثر وخت کې تحجد نه کوي رسول الله فرمایي دا سړی منافق دی. او طریقه کول اداره چې انسان به قیلوله کوي د سورې کاف د ورسنی دوه ایتونه بلولې چې کله سملی وختي و دکیږه د ګنا نه ځان ساته د دنیا په کار کې به ځان ډېر نه سړی کوي ډېر خوراک او څښاک بنه کوي چې سملی د مؤمنانو سره به کینې نه لري د آخرت سوچ برا مخې لکی د سلف و تاریخ و مجاهده د الله نه دعا غوښتل زید جمانه ځان ساتل وغیرہ سنور اسباب زمانی ماری جرمانه. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام د دین اورس اوس د معراج مسله شروع کیږي بین النوم و الاحزان و دس و دم نوم چې بالکل و د شوی او ما او خوب کې وی کبا نیم نوم ما دس درمیانه حالت پریشانی حالت کې ما چې د ام حانی د کور نه جبريل را وسته مکه بیلا بدل ترازا دا مسله ان شاء الله سره شي چ رسول الله جسمانی خطر دې کې دا روحانی خطر دې بده کې درې قوله د علماء دې څو کوئی دا جسمانی دی او څو کوئی روحانی دی څو توقف کوي صحیح قول د جمهور علماء دا دی چې رسول الله په روح او بدن دواړو سره خطر لري. سبحان الذي اسرى بعبده دا عبده ټکی نه معلومیږي چې محمد صلی الله علیه وسلم هم د بدن له حاصل پورته خطر هم د روح دا صحیح قول دی. وی چې کله دلته راوړم اپریشن وکړم دری شنی نه دی خیټ اخر پر نبی کریم علیه الصلاه والسلام اپریشن جبريل دی د دې حدیث دی خلکو د اپریشن استنباط کړي لري وزما راځلو وغیرہ دا کوم شنو شو دی راواخص په یو تاش کې ومنځل د زمزم په اوبو باندې زکه دا وسیو بر سفر باندې رواني کی چون کې الته د انسانیت مسله خوراک او څاک دغه صفاتو نه کټ کړي بر خوراک او څاک دغه مسله نه وي وېزما په دې ځړکه شعر आवाज ولا دومره دروندواله و مال محسوس شي دا سینې درند شو علم د قران او د نبوت الله نور ورکي دا خو مخکنه نبی دی لیکن الله رب العزت اوس دا ځکه طاقت ورکي چې دا اوس په بل سفر باندې روان دی پورته قیوم مسله په کار ده وی بیرته وګڼل برابر اکرم رسول الله ان شاء الله چې رسول الله سینې شو کړی پرشن شوی دی وی چې کله وګڼل ما یو براق و دی وخت کې راغی براق چې دی کې معنا د بریک نه دا دومره تیز ټول کې د بجلی کړن چې څومره دغه سترګو کار کو د الله نبی فرمایي ودا دا خر نه اوچته وا او د اسنه کده ر قشر نظر مینه حالات وې کله چې ما خپل راو سه جبريل مالې په ورخېجا ورسورې غ سورلې په کوا وې یې سوي سرویچ دی و درېدل نه کول دنګونه وال لوال جبريل ورته ویلي مارک بکا احد خير من محمد صلى الله عليه وسلم تابا یسمر خل مخی ترشیوی دی انبیاء علیهم الصلاة والسلام خو لیکن اغلب محمد صلی الله علیه وسلم ونه نو رسول الله رسول الله لري چت انسان دی قران کې رب العالمین در رسول الله بارک فرمایي چې دا ګورما تاسو نعمت درکړي دی یقیني شي نعمت دی اسی په خل نه یی دی چې محمد موږ نبی دی دا نعمت دی دا غره خبر منل پکاره دی سنت منل پکار دي د قران او سنت سره مینه پکار ده کمن چې د قران او سنت سره دښمنی کوو څو چې په دې باندې عمل کوي هغه موږ دښمن غنو به و چې محمد موږ محبوب دي دا ګوره دروغ دي دا غلطه خبره ده ناروا ده دا وکیل شه دا خبره دي بغل لو کړه دي براق لا وی خلتی هو ته رسول الله فرمایي وی زه په سور شما وی دومره تیز بیت المقدس پر اولاړو چې د سترګې طرف په اندازه باندې تتلل ایدی مسجد حرام نه بیت المقدس پر اولاړو یو خو بدی کې د رسول الله اکرام الله وکي
دویم دی کی اشارہ ودیل چھ اے نبی گورا پدی شام علاقہ بانی مستا حکومت را جی دا عمر بن خطاب وقت کی بے ایسا دا علاقی پتح شو وی علتا کتا شم یو تیگا و پاگی کی وزما دا اسا دا مختبولا موگی چھ ارش ادے پاگی کی وردنا نکی بیت المقدس سور علم بیت المقدس دا کعبینا سلوی خیر ورس جوڑ شوی دے حدیث کی دا را جی نبی زین لدا سوال را جی چه دیدی جوڑا ان کے خوش سلیمان دے دا سلیمان او دا ابراہیم علیہ السلام پا ما بے کہ تقریباً زر کالا مسافرہ سلور جوابون علماء اکڑی دی یہ جواب دار چی بیت المقدس تا ملیکو جوڑ کردے دیو کعبہ ماولی کعبہ جوڑ کردے سلوی کالا ورس بے ملیکو بیت المقدس جوڑ کی دویم جواب دار چی اول کعبہ آدم علیہ السلام جوڑ کردے بیت سلوی کالا ورس ورطا اللہ عمرو کے بیت المقدس جوڑ کردے بے جوڑ کی دریم جواب دار ہے چکل کعبر آدم علیہ السلام جوڑا کر دے گئے نورس بیدیو بچے لاؤر سلوی کا لورس مجر اقصہ جوڑ کے مقدس و بیت المقدس تو نورتوے لیش لیکن صحیح جواب دار شیخ الاسلام ابن قیم فرمائی زاد المعاد کے چنہ ابراہیم علیہ السلام کعبہ جوڑا کر دے بچے یعقوب نوسی آگا سلوی کا لورس بیت المقدس جوڑ کے سلیمان علیہ السلام بیزر کا لورس رہ گئے تعمیر نوے کے دے تطبیق دے دی جماعت چور المنٹول انبیاء رب العالمین ورطرہ جوندی کرل عالم برسخ دے دا دیل اس ویلے شئی ایمان بالغیب دیکھ باقو دماغ ممار نو چلے جلے کہ جماعت دماغ دا نمانی و دا منی منگ بچو اس منگ با دماغ سی سمنا روایت چی با دی بارا کہ ابن جریر دینا قل کردی چیر دا دا خوب مسئلہ دا و فلان و فلان یا بکی محمد ابن اسحاق دے یا بکی حارون عبدی را علماء پا غیبان کلام کردے نبی کریم علیہ السلام دورا کہتا منزو کے ظاہر دا چی نفل دا طول انبیاء و امام اوچت مجلس اوچت امامت اوچت مقتدین دا دین ارس بے جبریل علیہ السلام رسول اللہ برا بوتلو سنگے بوتلو دا علم نور اللہ لدے چی دے پو وزر کینو دے پا دے تخر کی زان سر ونیو یا سبل آلات را لقرآن سنت دے غیر تشریح دا کردے منگو تاو سنت پی مکلف نیو تاویل ماویل انو شو بلے چی پلانی ملاسب داویلو دی ملاسب داویلی دی ملاسب دا که غیر ملاسب منگ دا ارون خبر منو سر دلیل نا بس دا علم نور اللہ لدے چی پا کم کیفیت منگو سو سو عزت من نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رب العالمین پورتا بوتلو او دا دی مجلی حرام نا تر مجلی در اقصہ پوری تقریباً زر کلومیتر مسافہ پینزل اس طرح دی خواب پینزل اس طرح جاگی خواب دی دستر کی فرق پاندازہ میں دی قطع کرا بی کل چی برا لارو دا اسمان اولینی اسمان لار دروازہ ٹک ٹک کرا آگی ورد ویلی سوکی ویجی بریل تعروب بچی ها دوی سوکی ورد پلانے نو مالا انا انا مو ہے ویوازی کسوک دستر دی وی رسول اللہ ویلک اپنی سے اچھا لے گلے بکنے بے آو گور ملائک دی خود اللہ دا امر دمر منقاد دی چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے لیکن دا اللہ امر لاول گوری چی اگا امر کردی دا خلاص سنو دا تکو کنا نو کلی چھوڑا دروازہ خلاص اکڑا برا وقتو چی گوری او سڑے دی رسول اللہ فرمائی وی دیر زراع دا اگو گدوال دے شپیتا دیر شریع گزد اگا گدوال دے وگز سور دے دیکھی طرف لیم خلق ناسو دی چپ طرف لیم دیکھی طرف چی اگوری او خاندی دی چپ طرف لیم چی اگوری او شاڑی وی ما جبریل نا پکتنا اکڑا داد سوک دی وی حاز ابو اکتر پلار دی آدم علیہ السلام ورش السلام پی واچوا نبی کریم علیہ السلام سے راگ وردو السلام علیکہ یا السلام علیکم ورحمت اللہ آگا وردو علیکم السلام ورحمت اللہ مرحبا بن نبی صالح و بے امن صالح پا خیر رال ازمان عزت من بچیا او پا خیر رال ازمان ایک نبی بچیا ویدہ کی طرف چھو گوری دا وہ خان دیو دا چپ طرف چھو گوری وہ شاڑی دا ولی ویدہ اولاد دے کی طرف جنت والا دی چھو گوری گوری خوشحالا شدی چپ طرف جہنم والا دی چھو گوری خفش پلار دے پا خلو بچو خفا کی گی وہ سڑے پا دنیا کی سنگ معلوم ہے کہ زبا جنتی ہوں کو زبا جہنمی ہوں قرآن و سنت منگو تاوز پر شل علامی ذکر کردی دے شل دا زان سر یاد ساتے کدا قالامی پا منکی موجودی منگ جنتی ہوں کدا پا منکی موجود نہیں گورا منگ جہنمی ہوں خدا نا خوصا اول ایمان دویم پا مانزک عاجزی دریم دب بی پیدی مجلس تیرے دل سلورم دا زکاة ورکول پینزم دا فرش حفاظت شپگم دا امانت لحاظ وم دا لوس پابندی اتم دا مانزه حفاظت نهم چی خلق ستار خیر تم ولری لسم چی ستار شکل بدیسی کیفی جوڑی چی سنگ تار خلق گوری سلیل اللہ رای چ ایو لسم چی عمر دی اوگو چی و کار دنے که در نسادر ش دو لسم دا مسلمانانو ما بین کی جدائی نراولی دیر لسم عمل توفیق دا قرآن و سنت در کریشی سوار لسم چی نعمات را چی صبر ہوکی و چی مشکلات را چی نعمات را چی شکر و باسی چی مشکلات را چی صبر پینج لسم گاونڈیاستان خوشحالا شپار لسم دخل کو بجرونی کسا محبت
ولسم هغه بادشاہ چې درواغ نه وای اتلسم پاک دامن انسان نو نسم رسول الله فرمایي چې سړي له اهل او عيال الله ورکړي او د حلال رزق کوشش ورته کوي او شلم امام ترمذي فرمایي پر وای د عبد الله ابن مسعود او معامله کې نرمي دا شل کار چې په هر چا کې موجود دا جنتی دي اذن اور صبر اسمان لاله بلل الته دروازه ټک ټک شو وچو کې جبريل وچو د سر د محمد صلی الله علیه وسلم وچا لګلې وې او لیکن د دویم اسمان نمخ کې دلته ناشنا واقعت پیغمبر علی السلام ولیدل توجه یوه دې واقع ول دی د وینو زو یو ډنډې په دې کې وسړې فروت دی یا څه خلک پراته دي چې کله د دې ډنډ دی غړ لره وژنو ملایکه په دې خلو باندې د وور په دې کانو باندې اولی برته دې منځله بوسي وی ما جبرئیل نه پښتنه وکړه داخله څوک دی وی دا حق انسانان دي چې د یتیمانو مالونه خوري څوک چې د یتیم مال خوري تر قیامت پورې په دې عذاب باندې معذب دی ابن حجر الحسمي لیکلی دی وی چې کم سره دی یتیم مال خوري رب العالمین بده شي انسان مرتد د جهنم بوشي بې معنا دا چې ځل مؤمن وي د مسلمان په کور کې وشيږي واخر بې معنا دي څومره تاوان خبره ده دویما رسول الله فرمایي چې خلق مولیدل چې دغه غټ غټ خېټې ویل کړه غټ غټ بلډینګونه لکه څنګه چې شاسو د جمعه تا چې په کوم طرف باندې ودا کاغذونه ایسته بده ملاق والو په دې کې دنه ماران او لړمان پراته و جبريل نبی پښتنه وکړه چې داخله شو دی اکله تر ربا ودا سود خار خلګي سود خور څو چې سود خوري دغه به نتیجې رسول الله فرمایي د قیامت د علامات او علامات را چې هیڅ کور په پات نشي مګر د کور د سود بخار او غبار مورده داخل شي ورکون کې او لیکون کې او ارث د ټوب ور کې دي یو مار چې په سړی باندې مسلل چې صورت حال چې دومره غړ غړ ماران چې رسول الله فرمایي دنه بده خېټو کې کاری سوتا کړه دے رسول الله فرمایي عليه الصلاه والسلام ایور په ری سوت چې دی وخړه دومره زور لري لکه 35 کړه چې د مور سره جنا وکي دې سړي سره الله اعلان د جنگ وکي یدا سړی د الله دشمن یو عمل من قبلې د شکر یو عمل د الله په نسبت قبلې ګنا او منهاج المسلم دوین جل کی راضی لوی سود په سودونه کې هغه مسلمان بیزتی دریم رسول الله فرمایي چې خلق مې ولیدل چې مخ له ډیر لذیذ او مزیدار تو عام دی ولی بل طرف باندې ګنده تو عام دی بدبویا ودا په دې بدبویا تو عام کې لګی دی او هغه خوري چې ښه بوی نه تیخي جبريل نبی پښتنه وکړه چې داخله شو دی ودا هغه انسانان دي چې الله ورته حلال کړي ورکړي دي هغه باوجود د زنا لواتت پښې دوی منډي وایي حلال تو عام حلال کز اشتری لیکن در پردی زنانه بش روان دی خواهش پرستی کی په غلطه طریقه دشي انسان لپاره رب العالمین دا سزا ورکی چې دی جهنمینو دا ګندګی په دمانه خو پاکی دنیا کی څومره سخت خبره ده وې څنور خلق مې ولید زنانه د شنون اس وړند دی او هغه شي ټال ورکی دل شو ما ورته دا څوک دی وې مالو دا حق زنانه دی چې پردی بچی خپل خاون لمنسوب کړي دی زنه کړي دغه نه بچی پیدا شو بیره او به خلکو لویل دي چې داس ماته دی خاون نه دی نو کوم زنانه چې بدی مسله کې واقع شي دغه سزا بالله ورکی او رسول الله فرمایي یو ناشنا کار مې دا ویل دو چې خلکو د وور په تنورونه کې کمیسونه پرتګونه استلی و دی لمبه کې سوځیدل چې کله به د لمبه تیز شو سر لبرالل چې سسته بشو برته بلاند لاند وای دا څوک دی ودا زنا کار خلک دي د ستر ګزینه شته د لاسونو شته د هر څه زینه جدا جدا ده دویم اسمان لاله به اجازه طلب سره جبريل تعرف در رسول الله اجازه د عيسى عليه الصلاه والسلام او د يحيى سره ملاقات وش د ترور زمان رسول الله فرمایي عيسى عليه الصلاه والسلام وړي مزيدار وکتو چې د ششاره دا وکتو وړي دا خپلت یې روان دته به دا ګمان کړي که حمامي چکړي دریم اسمان لاله ال تم دغه شان طلب د اجازه وکي چې سوګي وي جبريل وسو سره د رسول الله وی اجازه شوه دی او چې بره وخت وګوره ادریس عليه الصلاه والسلام سلورم اسمان لاله الته به سلام طلب دی اجازه کی وڅو کی جبريل څوک د سره د محمد صلی الله علیه وسلم اجازه شو دی بیا چې الته ګوري هارون علیه السلام پنځم اسمان لاله وخت چې الته ګوري یوسف علیه السلام یوسف علیه السلام رسول الله فرمایي دومره کیسه د دنیا نه مایو حسن الله ورکړي نه مایي دومره مزیدار شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي په دنیا کې چې څومره حسن نه دا ټول رب العالمین د حسن راوي درې زمنګ الله به څومره کیسه دی هغه تاسو باندې باندې سوچ کوئ شبګم اسمان الله وی ال د شوخه موسی علی السلام وی هغه د شنری کو کې والا سړیو او پدی کې پیت باندې ولکه سیندا شوند باندې چې غاښ د سل غولې غسې ځکه موسی علی السلام ډیر تیز نبی وو پدی کې پیت ور شنو قبري الګ خو زه چې د شوړان نه لاړم وی څه بشړاش چا دې پښتنه وکړه ولې ژاړې وی دا کالګ نه دا غلام
عرب چې الکله غلام رسول الله نوی عمر والا ودا اسمان ورسو پیغمبر مقرر شو لیکن د امت بالله ډیر جنت لبوش موسی علیہ السلام په موږ تاسو باندې بخل ونه کې بلکې هغه به د خپل امت باندې شفقت وکي چې کاش ما امت هم ډیر لاړوي حدیث مشکات کې راځي رسول الله فرمایي یو سره شل سپونه دی په ورځ قیامت اتیا سپونه زموږ د امت دی الحمدلله زموږ د محمد رسول الله په دومره کرام الله وکي دا دومره عزتمن نبی دی شکر په صرف کار دی چې الله تقه نعمت موږ لرا کړی دی شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي رحمه الله د دنیا انعامات او نعمت ویلې شي کني شي ویلې ویني شي ویلې کویلې شي مجازن چې دنیا دا کزرا بچیو دکان او فلان او فلان اصلي نعمت قران او سنت او محمد صلی الله علیه وسلم دی وی بر شوم اسمان لالاړم الته ګورم ابراهيم عليه الصلاه والسلام وی ابراهيم عليه الصلاه والسلام د شکل لرو لکه ستاسو د ملګری شکل رسول الله خپل ځان یاد کوي هغه ما په دې شکل باندې و ان شاء الله قبل چرشم بل پروژ باندې و نو بیا به دین اور سره هم اسمان نبر کم سفر شي رسول الله رب العالمین په طرف باندې کړي هغه وایو الله رب عزت دې موږ تاسو د قران سره بشریت نصیب کړي او رب العالمین دې محمد رسول الله ته به دې نصیب کړي.